چې پتا رنگ شي محبت سړی، چې پتا رنگ شي محبت سړی، هله صفاشي له نفرت سړی. او بل شعر دی چې د غنم رنګو زور بسوک لري، د غنم رنګو زور بسوک لري، غنمو باسي له جنت سړی. مننه چې پتا رنگ شي محبت سړی، هله صفاشي له نفرت سړی، د غنم رنګو زور بسوک لري، غنمو باسي له جنت سړی. او بل شعر دی چې زړی په هیڅ چا باندې نه خوږیږي، زړی په هیڅ چا باندې نه خوږیږي، چې لا ټکه شي لږ ښکته سړی. او کمینا نه کوي نو هم مجبور شي، کمینا نه کوي نو هم مجبور شي، ستا د دې مړو سترګو لسته سړی. دا یو نظم دی چې سرخطی دی. نو خدایا دا به کله وي، نو خدایا دا به کله وي، ورک چې د نړۍ نه د بارودو بازارونه وي، شوي د منبره چې د امن ځانونه وي، جوړ چې په هوا کې د کونترو چورلکونه وي، غوڅ چې د وطن د هرې لارې زنځیرونه وي، ورک چې د ډیورنډ نه د ازغن ازغن تارونه وي، تللي چې ترخاره قندهار ته سړکونه وي، نو ډلې ډلې ښکلي را روان چې د کابل وي، نو خدایا دا به کله وي. بل باندې چې بیا چې ټوکېدلي زیړ ګلونه په پټو کې وي، بیا چې ټوکېدلي زیړ ګلونه په پټو کې وي، بیا چې پیغلو ایښي غونچکونه په کمڅو کې وي، بیا چې د بنګړو شړنګا د کلي په خادو کې وي، بیا چې ګڼه ګوڼه د ښارونو په کوڅو کې وي، بیا چې د شپېلۍ اواز د غره په سردرو کې وي، بیا چې د مرغو چغار د کلو په چینو کې وي، نو ناسته چې په یوه څانګه بلبل سره بلبل وي، نو خدایا دا به کله وي. ډیره مننه. بل باندې چې چرته د رمیش پونکې د سره ټوپک مار نه وي، جنگ سره تړلې چې د هیڅ چا کاروبار نه وي، جنگ ته چې د سره په نړۍ کې څوک تیار نه وي، داسې ویني چې زمونږ یو بازار نه وي، چرته چې مهم هم ضرورت د څوکیدار نه وي، دلته چې په دې سیمه د بل چا هیڅ اختیار نه وي، نو واک چې د دې خاورې د پښتون سره په خپله وي، نو خدایا دا به کله وي. اورېدو نه ډېره مننه.